ډپارټمنټ ته تاسو درخواست کړو؟ زه په خپله باندې نشترال ته تلو، ما خپل فارم په خپل لاس وړی دی، نشترال کې مې جمع کړی دی، نن کار پکې نه دی شوی. ډېرې په سټوډیو کې هم غانې کړي دي او خیبر کې هم غانې کړي دي چې بهي زموږ دا ملګري دي فنکاران دي خو د دې کار خو د شپې نو بس بهي چې ته بې ځایه پولیس والا زموږ ملګري وویني سازونه ورسره بس بهي هغې غریبانان بوځي تاڼو ته. ته وایو موږ ته په ټلیفون هم وایي، په موبایلونو هم داسې موږ سره بعضې ملګري رابطه شي، نو موږ هم دا خواهش لرو چې یاره دې لپاره ښه سندرې ووایو، ښه شاعري وکړو، ولسي د حجرې ټنګ ټکور برابري. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو کتونکو، ستاسو کوربه نوید بهزاد یم. د یو نوي ویډیو سره ستاسو خدمت کې حاضر یم. هیله لرم چې روغ جوړ او خوشحاله به ژوند به مو ښه تېرېږي. قدرمنو، دا وخت زه د ارشد جمال صدا په دیره کې موجود یم. دا دیره چې د میرافضل خان بازار مردان کې ده. دې کې مختلفو فنونو سره تړلي هنرمندان دلته کې د خپل فن مظاهره کوي چې پکې باجا، رباب او طبله او دغه شانتي مختلف فنونه پکې وړاندې کیږي. قدرمنو، دغه خلکو سره به خبرې اترې کوو، یو سره به خبرې کوو. دی وخت کې موږ سره ممتاز تنها استاد دی او شوکت استاد دی او سید ولی استاد دی او اجاز استاد دی. نو دی سره به خبرې اترې کوو، دی چې د کومو ستونزو سره مخ دي او یا د څومره وخت نه دی دغه فن کوي او د حکومت نه څه مطالبه کوي، دغه ټولې خبرې اترې به دی سره کوو. نو زموږ سره اوسېږئ، خپل پروګرام کې ته هرکلی وایو او خپل مختصر شانتي تعارف را سره وکړئ. السلام علیکم بھائی ستاسو اول موږ شکریه ادا کوو چې تاسو زموږ ته زیات راغلي یې. بهي زه خو یو د 400 ما ممتاز نوم یې 400 سره تعلق ساتم، خو پاتې کېږو مردان کې ډېر زیاته. دا راته ووایه چې زموږ کتونکي به اورېدل غواړي ستاسو نه چې تاسو کوم دغه د باجې فن سره تعلق ساتئ، نو د څومره مودې نه تاسو د فن سره تړلي؟ تقریبا چې د 40 کالو پورې به داسې خبرو کوو چې لکه موږ پیدا شو، خو زموږ دا بس فن دی پکې لګي وو، هغه لړل تپل پکې شروع دی، بس خپله ګزاره پرې روانه ده. زموږ دې فن کې مو د چا نه زده کړه کړې ده؟ استاد مو څوک دی؟ یاره صاحب زموږ خو دا فضل وهاب استاد در دی مردان، دا زموږ خپل هم دی او استاد هم دی. ماشاءالله په 400 مردان په دې علاقو کې ډېر ښه استاد سړی دی او ډېر خلک ښه پېژني. صحیح. دا راته ووایه چې مردان کې د دې فن مستقبل تاسو څه وینئ؟ یاره صاحب که زه تاسو ته دا خبرې وکړم که نه چې لکه فن خو زموږ بس ډېر وروسته پاتې شو په دې حواله چې ځای په ځای ډي جي ګانې د سپیکرې خلک راوړي، قسم قسم پروګرامونه دلته کېږي او لکه لګېږي که نه، نو په دغه وجه زموږ خلک ډېر زیات پاتې شو په دې وجه چې زموږ څوک تپوس نه کوي په دې خبرو. د حکومت نه څه غوښتنه کوي تاسو چې لکه هغوی تاسو له سره څه کومک ته سره وکړي دي فن کې، یا د دې د فن د مخکې کولو لپاره تاسو له څه وکړي؟ یاره صاحب دا خو زه وایم که موږ له داسې خاص کار وکتلو د دې فن هېڅ پته نه لګي. یو ورځې میاشتني هلن کې موږ بال بچهدار یو، د کرې کورونه مو دي، بیلونه دي، خرچې زیاتې دي، هلن کې دي کې زموږ هېڅ قسمه دغه نه کېږي، خو فن مو پرېښودی نه شو. د کلچر ډپارټمنټ چې کوم دی نو هغوی لکه داسې اورېدلي مې دي چې لکه فنکارانو ته هغوی وظیفه ورکوي که نه، میاشت په میاشت باندې وظیفې جاري کړی. نو آیا تاسو ته داسې وظیفه میلاویږي میاشت په میاشت؟ نه جي موږ ته خو تقریبا چې هېڅ قسم بس په دغه اړخ کې څه موږ ته نه میلاویږي، ځکه چې مخکې مشران دي او د هغوی کار دی، نو چې څه هغوی راله نه کړي نو موږ څه نشو کولی. ښه جي، ډېره مننه ممتاز تنها صاحب. مخکې به زو شوکت استاد سره به خبرې کوو، هغه طبله نواز دی او د دې مردان سره تعلق ساتي، د هغوی سره به خبرې اترې کوو. خپل لنډ شانتې تعارف کتونکو سره وکړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم شوکت دی، زه د مردان اوسېدونکی یم او بس دا مې فن دی، بس دا فن کوم صاحب. تقریبا څومره وخت نه دا فن کوئ؟ یعنې یو 13 کال مخکې کوم، بس ماشومان یم. او داسې موقع درته میلاو شوې ده چې چېرته الکترانیک ټي وي چینلو باندې درته خپل فن وړاندې کولو موقع میلاو شوې ده؟ یاره نه یم تللی داسې یار خاص
کلو باندې کلي کې لکه داسې پروګرامونه کوي خلک هم بوځي او کلي کې پروګرامونه ځو راځو د دې مردان سره تعلق ساتي دې مردان پلار په نیکه دې مردان ما ښه جي ښه دا راته ووایه چې دغه کلچر ډپارټمنټ طرفه چې کومه وظیفه میلاویږي نو آیا تاسو ته دغه میلاویږي یاره دا کې موږ له اوسه پورې چا څه منډه تل نه دوالې موږ په خپله منډه او تل دوالې ده موږ له چا څه نه دي کړی پکې تاسو پکې دغه ته دغه ډپارټمنټ ته تاسو درخواست کړو زه په خپله باندې نشترال ته تلو ما خپل فارم په خپل لاس وړی دی نشترال کې مې جمع کړی دی موږ کار پکې نه شي څه غوښتنه کوي حکومت نو بس دغه بوه یار غریبانان یو کمزوري یو که داسې موږ سره هم لاس امداد کېږي نو ښه به وي حکومت ته څه ووایو د فن کې لکه اکثر دغه چې فنکاران چې نو دا لکه مالی لحاظ سره کمزوري که نه نو تاسو څنګه لکه کار مو روان دی کار مو چلیږي او که نه تاسو هم دغسې یې بس ګزاره روانه کار یې کورونه یې بس پای کې اوسېږو بس پرې ګزاره کوو خپلو بچو سره څه وکړو صحیح ده ډیره مننه کوو یو ستاسو چې زموږ له وخت راکړو خبرې مترجم را سره وکړئ مننه خوشحاله ساته یار الله هم خوشحاله جمدي اوسئ خوشحاله آباد اوسئ د شوکت استاد خبرې تاسو واورېدلې قدرمنو دا وخت موږ سره سید ولی استاد هم موجود دی چې د مردان سیمې یو ښه رباب نواز دی او دی هم لکه د ډېرې مودې نه د فن سره تړلی دی نو دوی سره یو دوه درې خبرې کوو سید ولی استاد خپل پروګرام کې ته هرکلی وایو څه بس د استادانو ډېرې ښې خبرې وکړې موږ له ډېرې خبرې نه راځي او به شوق مونږ هم کوو او د فن سره مو شوق دی دا خبرې بنیادي طور باندې د مردان یې د کم ځای دغه راته لږ ووایه مردان کې د کم ځای د فارم سکندري مو د فارم سکندري سید ولی استاد څومره مودې نه دغه فن کوي یاره صاحب د 15 کالو لا فن کوو شاګردان خو نشته شاګردان مشته او شاګرد به مشته صاحب څه ګورئ دې فن ته په کم نظر ګورئ پر روان وخت کې که نه ځکه چې اوس خو زیاتتر موسیقي چې نو بس دا په کمپیوټر باندې تیاریږي په هغې کې رباب هم میلاویږي طبله هم میلاویږي او باجه هم هر څه پکې میلاویږي که نه او دغه چې کوم د ګوتو دغه چې کوم هنر دی نو دغه روزتروزه لکه کمیږي که نه نایاب کېږي نو په کم نظر دغې ته ګورئ یاره صاحب اوس د دې دغه ډېر پوزیشن ختمیږي ورځ ورځ پرې وځي که نه لکه نوې نوې دغه راوځي او بس دې ته ډېر خلک توجه نه کوي ډېره صاحب ښه او بل داسې لکه عام خلک چې کم دي که نه نو هغوی هم دا فن خوښوي که نه خو دغه فنکار ته په ښه نظر نه ګوري نو څه وایې دی یاره بس فن خوښوي او فنکاره نه یې خوښ صاحب ښه بل دا راته ووایې که نه چې کوم لکه مردان کې داسې به یو څو فنکاران چې ته دغه کلچر ډپارټمنټ طرفه چې کومه وظیفه ده هغه میلاویږي نو تاسو ته میلاویږي دغه یاره صاحب موږ ته خو نه میلاو شوی به دا څه کسان بسان دي دا استادان یې پېژني هغوی دی ورکړي دي نو تاسو ورته کړی درخواست مو جمع کړی ورته نه چې موږ نه دی کړی ما خو نه دی کړی صحیح ده دا راته ووایې چې حکومت نه څه مطالبه کوی یو یاره بس صاحب څه ووایو د غریبانانو بس سلیان د دې له روان کړي نو دغه بس په دې کې لکه داسې به زه وایم چې په دې فن کې خو لکه کور بچي پالل چې نو دا ممکنه نه ده که نه نو د روزګار دغه څه مطالبه کول غواړي یاره بالکل روزګار ښه خبره چې روزګار باقي موږ شروع کړو او دا فن بعضه ورځ ته ورځ ختمیږي صاحب صحیح شو ډېره مننه نه د بازار ته دیدن راوړه نه مزار ته راغې نه د بازار ته دیدن راوړه نه مزار ته راغې ګرانو کتونکو دا وختي موږ سره یو بل فنکار هم موجود دی کم چې سندره وایي یو ښه سندرغاړی دی پوره نوم یې چې دی نو ارشد جمال سادا دی د دې مردان سیمې سره تعلق ساتي نو دوی سره هم خبرې اترې کوو
خپل پروګرام کې ته هرکلی وایو ارشد صدا صاحب څنګه یې ښه خوشاله اوسئ ډېره مننه او چې تاسو دلته رالی موږ له هم ټیم راکړه ډېره شکریه ادا کوو ستاسو هم ډېره مننه کوو یو دا راته ووایئ چې د څومره وخت نه دغه فن کوئ یاره جي فن خو د ډېر وخت نه کم از کم 23-24 سال نه زما دا فیلډ چې کوو هم دا دیره مو ده لکه د 23-24 سال نه هم دا امیر افضل خان بازار کې ستاسو چې دا کومه دیره ده هم دا دیره ده زمونږ خو په د دې خو ما سره اوس 12 سال وشو تقریبا او داسې مردان کې ځای په ځای مونږ پاتې شوي خو دا زما مکمل ځای دا دی اوس دې وخت ښه جي ښه د نورو ملګرو سره هم مونږ خبرې اترې وکړې او پروګرام ټایم هم کم د ډېرې خبرې نه کوو خو دا راته ووایئ چې د فن کې تاسو ته کمې مسلې دي کم مشکلات دي دغه راته ووایئ مشکلات خو مونږ ته په فن کې دا دی چې یو خو زمونږ فنکاران ټول کمزوري دي او کله پروګرام وي او کله نی او کله خو کله خراب اول خدا خبره ده چې کوم د حکومت ته طرفه څه وظیفه ده نو هغه پکار چې هر فنکار ته کمزور ته ملو شي دا ضروری خبره ده او داسې پکې مونږ ته بیا تکلیف مونږ خو سندرغاړي د شپې ځو پروګرامونه کوو دروازې خو زمونږ کار نه بالکل نو خامخا مونږ ځای په ځای پولیس تنګوي او دغه تکلیف ډېر زیات دی مونږ ته ملګري دي ساستې والي بندي کی نو بیا تکلیف یې غریبانان ایثار کړي دونه پیسې دي سره چته چې خپلې هغه پرچې ډکې کړي بیا نه نو لکه څه داسې وجه ده که نه چې تاسو دوی تنګوي که نه داسې څه وجه کېدي شي ستاسو په خیال نو وجه خو یو سړي سره داسې څیز چې هغه غیر دغه قانوني دا خو د ثقافت څیز دی د حجرې څیز دی محفلي واده خاده دپاره دا یې سره تماچني ټوپک ني زموږ فنکارانو سره موږ سره خو دا خپل اوزار دی ساز دی دا زموږ پهچان دی هغې باوجود هم راځي پولیس و موږ تنګوي ځای په ځای نه اوس نشو ویلی چې که دا څیز غلط دی چې موږ یې پرېږدو موږ هم دا ګیله کوو له حکومت صحیح ده د دغې خو موږ غندنه کوو یو امید ساتو چې انشاءالله په را روان وخت کې به تاسو سره پولیس دغه شانتې سلوک نه کوي بلکې ځکه چې فنکار چې دا د امن خلک دي او فنکارانو نو تاسو سره به په دغه کې تعاون کوي او تاسو سره به په ښه سلوک به سره کوي او په ښه طریقې سره به ورته پیش راځي بل دا راته ووایه چې دغې د فن کې تاسو شاګردان پیدا کړي دي چې دغه فن مخکې بوځي یاره جي موږ خو په خپله هم له شاګردان یو زده کړه کوو استادانو نه او داسې شاګردان هم پکې زموږ شته جي موږ نه زده کړه کوي ښه سندرې مو ریکارډ کړي دي البم مو ریلیز شوي دي زموږ مشهوره ګانا اور پزله د سړي هغه وخت کې بل شي چې ساتلی یار د غېږې د چا بیل شي بله راته چې رخصت غواړي زمانه په ماته به راشي په خدای باور وکړه جانانه په ماته به راشي داسې نور یم دي تپوس مې یار پرېښی دی مزغو مې کار پرېښی دی صحیح ده بس یو اخري تپوس ته خپلو مینهوالو ته څه پیغام ورکوي کم خلک چې ستاسو سندرې اوري خوښوي ستاسو هغوی له څه پیغام ورکوي نو هغوی ته خو زمونږ دا پیغام دی چې د هغوی د خواهش لپاره د خوشحالۍ لپاره مونږ سندرې وایو څه چې د هغوی خوښي نو هغه به مونږ هغوی ته وایو مونږ ته په ټلیفون هم وایي په موبایلونو هم داسې مونږ سره بعضې ملګري رابطه شي نو مونږ هم دا خواهش لرو چې یاره دې لپاره ښه سندرې ووایو ښه شاعري وکړو ولسي د حجرې ټنګ ټکور برابري او ماحول جوړي صحیح ده ډېره مننه خپلو مینهوالو ته که تاسو خپل نمبر ورکول غواړئ نو ورکولی شئ زما نمبر دی 0313 94 758 بل نمبر میں 0344 90 68 986 ډېره مننه کوو ستاسو دالو چې د ونې هره او ورځ مارغان شړمه او دالو چې د ونې هره او ورځ مارغان شړمه رنګ تک سور دې هړولې او چرته راشه کنه رنګ تک سور دې هړولې او چرته راشه کنه
ستا به ډېر خوښ شي زمونږ کلی کلی چرته راشه که نه. السلام علیکم. څنګه یې ښه یې؟ خیر دی جی، تاسو ښه یې؟ تاسو سندره خو وختي مونږ واورېدله، ستاسو ډېره ښکلې اواز مو رهی ماشاءالله. او دا راته ووایه چې کتونکي به لکه ځان پوهېل غواړي تاسو څومره وخت نه دغه فن کوئ؟ یاره جی زما خو وشو 11 سال وشو او د شوق نه ګانه کومه. دا زموږ ملګري دي، دا استادان دي، د دې په برکت باندې لګیا یو. بس شوقي فنکاران یو، د پلار نیکه کسب هم نه دی. صحیح ده. لکه با شوق و د بچپن نه. او بنیادی طور باندې د دې مردان یې؟ جی زه د مردان یم. مردان سره علاقه د چمډیرې، مشخالي چمډیرې. زه چمډیري یم. ښه د چمډیري یې. ښه دا راته ووایه چې تاسو خو دلته ځای راځئ دې ډېرې ته که نه، نو دلته دغه هنرمندان خپل فن وړاندې کوي، نو د دې نه خو مونږ لکه یو کس نه مونږ تپوسونه وکړل، د هغې ستونزې مو د هغې نه معلومې کړلې، نو تاسو د دې په هکلې سره څه وایئ که نه؟ تاسو خو لکه دا شوقیه کوئ، نو تاسو څه وایئ چې دغه چې کوم هنرمندان په دې باندې خپله روزي ګټي که نه، نو د دې هکلې سره څه وایئ؟ یاره د دې په حوالې سره مونږ دا وایو چې زمونږ د حکومت ته خواست دی چې بهی زمونږ د استادان دي، دا زمونږ وروڼه بهیګان دي، غریبانان دي، نو دې سره لکه مکمل هیلپ کول غواړي. او دا کمې پیسې چې د فنکارانو ته بار میلاویږي دا پکار دي چې زمونږ د ملګرو له دې منډې ترړې وایي کوشش ولې وکړي. بالکل دا دې حق دی که نه، ځکه چې دا هم فنکاران دي او بلې څه روزګار نشته، هم دغه روزګار دی، دغه باندې خپل بچو له روزي ګټي، نو دا د دوی حق هم دی چې دوی له هم دا میلو شي بلا امتیاز، لکه په دغه کې څه خپل پردي ونه شي او دوی ته هم دا میلو شي. نور تاسو څه وایئ لکه د دې فن حوالې سره تاسو نور څه وایئ؟ یاره جی مونږ خو دا وایو چې بس زمونږ شوق دی او شوق سره سره مونږ وایو چې زمونږ دا شوق مخکې لړ شي. عوام لکه زمونږ سندرې ډېرې خوښوي مو او ډېر مینوال دي زمونږ، او په هر علاقه کې په سوات کې باجوړ کې لکه ګیر چاپېره چارپېچل ټولو علاقو کې. خو زمونږ خو خپله شکر الحمدلله کاروبارونه دي، لکه حساب کتاب برابر دی که نه. خو لکه زمونږ د عوامو ته دا خواست دی، د حکومت ته زمونږ دا خواست دی چې بهی زمونږ دا وروڼه بهیګان دي، غریبانان دي، نو چې دې سره لکه بهی زور زیات دی، لکه څوک داسې څه دغه مغه لکه چې د دې مکمل هیلپ کېږي. صحیح. دا راته ووایه چې سندرې مو ریکارډ کړي دي، چېرته مطلب البم مو ریلیز شوی دی او که نه البم مو نه جوړ کړی؟ کړي م دي یاره، ډېرې په سټوډیو کې هم غانې کړي دي او خیبر کې هم غانې کړي دي. مشهوره سندره مو کومه یوه ده؟ یاره مشهورې خو ډېرې نه دي، ځکه چې د کور د غاړې موږ د پرابلم دی مشرانو که نه. بیا هم داسې سندره چې لکه هغه عوامو ډېره خوښه کړي مشهورې؟ یاره ډېرې زموږ داسې مشهورې دي، خو لکه میډیا د مشرانو نه وي، او اوس هم دا کوشش دی چې لکه میډیا غاړې ته ور مخامخ شو. صحیح ده. تاسو دلته د دیره کې پروګرامونه کوئ، نو آیا د پولیسو له طرفه تاسو داسې مسالې شته هغوی داسې لکه مطلب دلته راځي او یا تاسو تنګوي یا داسې څه که نه تاوان در سره پوره کوي؟ یاره د پولیسو له طرفه خو موږ ته دا ټینشن دی چې بهی زموږ دا ملګري دي فنکاران دي، خو د دې کار خو د شپې، نو بس بهی چې چېرته بې ځایه پولیس والا زموږ ملګري وویني سازونې ورسره بس بهی هغې غریبانان بوځي تاڼو ته او بندې کې، او بس بهی پارچې او لوی لړل ته بلې. نو مونږ خو زموږ دا ملګري دا خو لکه د دې خبرو عادت او دغه خلک نه دی که نه. بالکل لکه فنکار چې دا خو ډېر معصوم دی که نه، او د سره څه ټوپک تماچه نه یا نه داسې وارداتو پسې وتي، بلکې دغه خپله اوزار یې ورسره، دغه خپل موسیقي آلات یې ورسره که نه. دا پولیس والا محکمه چې کومه ده پوجیان، دا خلک مونږ بوځي پروګرامونو له، او بیا د هغې باوجود بیا راشي په مونږ باندې ځان ناشنا کړي، یاره وایي تاسو مونږ نه پېژنو. نو پکار ده چې دوی تاسو سره تعاون کوي. ډېره مننه کوم ستاسو. نور داسې څه ویل غواړئ؟ یاره جی بس مونږ دا ویل غواړو چې حکومت ته دا خواست چې بهی زمونږ دا ملګري دي لکه دوی ګرځي د شپې، مونږ په هرو علاقو باندې ګرځو که نه، بس بهی چې ته داسې بې ځایه ناکهبندي کړي، بس راشي زمونږ دا ملګري غریبانان ونیسي، ساونډونه دې بند کړي، دا سازونه دې بند کړي، دا خو د دې د روزۍ سازونه دي، نو چې دا دې سره نه یو کاروبار والا ودرېږي، بهی مخکې نورو خلکو سره زبانونه کړي په پروګرامونو دپاره او دې غریبانان تاڼو ته بوځي. زمونږ حکومت ته او د عوامو ته دا خواست چې لکه بهی زمونږ د فنکارانو برابر مکمل مرسته دې سره کوي. ډیره مننه کوم تاسو جی ګرانو کتونکو، تاسو زموږ د پروګرام وکړو د دغه فنکارانو خبرې اترې تاسو واورېدلې
چې کومو مسلې دي ته او کومو ستونزو سره دي مخ دي دغه تاسو واورېدلی یو هیله لرم چې ستاسو به دا پروګرام خوښ شوي یو انشاءالله ډېر ژر به د یو بل پروګرام سره ستاسو په خدمت کې حاضرېږو همدې سره ستاسو قربان نوید بهزاد ستاسو نه اجازت غواړم د الله په امان